ته یو پیغام دی چې تا 2500 ټارګټ ورکو دواړو میچونو کې ورکړو او هغه تا وبیللو بیتمنا ته پټه ګوراله او ټول د شپې مې شوګیره شپه مې تیره کړې ده پرچې مې نن پرچې مې هغې ته ستړي هم نه وکړي پرچې مې پیل کړه صحیح درته وایو کړه چې دغه ته وایي چې ته د ټیم نه شي سنبالوي دا ټیم بل چا ورکه چاوي د پریري ده صحیح درته وایم چې ته بالران نه شي راوځر بل سړی نه به راو بیا کوه کړه بل چا ورکه اسې څنګه شي جوړ کړم خلک چې د پرنسپال کې چې وي د پرنسپا ته مونږ کوي دا جمال کې وي صحیح ته وافت کې وي کې وي سوال ته کو او بالران واخلي بارول کې راوي تاسو چې د باجې وي د پرې دا پیغام دې کړو چې بالران خو بالران او سلمان شاد را پاتوا جیمینیشن را پاتوا خو بالران را پاتوا سوال ته کو سوال قسم دې او وسه ته په کمنټ کې وو چې دا پاک پښاو ته چاښ ته قسم دې قسم دې شپه شو ګرته را کړې اوس را باندې سترګې پټې دي خوب بینه نه کړې پرچې به پیل کجا به پرې ته هر کا ورکا